سوال لي د صلاة التسبيح مبارك صلاة التسبيح شتيو كنا ده سوال مانا فدير موقو سرا فدير موقو كشي امام ابو داود رحمه الله دا رواية رواية عبد الله بن عباس دا رسول صلى الله عليه وسلم خبل ترى عباس تداويلي وزرت يوكار خيمة كده دي وكو غفر الله لك ذنبك الله بدل قنوبه أوله وآخره زو شاتني قنونا روان قنونا قديمه وحديثه نبي قنا زرقنا خطأه وعمده كب خطاس رشيدك عمدن دن شيد صغيره وكبيره غتقنا ورقنا سره وعلانيته كخكار له كبتر خوز دا كار چيو كي دا قنونا متبخليكي اغسره چي تب سلور ركات منزوكي او بحر ركات كي بسورة فاتحة وسورة بوي نو کله چې ته د قرت نه فارغه شوې په اولني رکعت کې رکوع له بلې ترې نو سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا به څو پیرې وې پنځه لس پیرې بیا به رکوع له لاړ شي په رکوع کې به لس پیرې وې بیا به د رکوع نه راپاسې بیا به لس پیرې وې بیا به سجدې له لاړ شي بیا به لس پیرې وې بیا به د سجدې نه راپاسې بیا به لس پیرې وې بیا به سجدې له لاړ شي بیا به لس پیرې وې بیا به د سجدې نه راپاسې دویم رکعت تر پاسېدو نه مخکې په ناسته به دا لس پیرې وې بیا به دویم رکعت ته پاسې نو په یو رکعت کې دا شو خمس و سبعون څو شو پنځه اویا پنځه اویا پیرې شو خمس و سبعون دا به په هر رکعت کې به داسې کې په دې څلورو رکعتونو کې به دا کې دې ته وایي صلاة التسبیح رسول صلی الله علیه وسلم که په ورځ کې کولی شئ روزانه یې کوئ که روزانه نه کوئ نو په هفته کې یو پیر کوه که په هفته کې یو پیر نشي کولی په میاشت کې یو پیر کوه او که په میاشت کې نشي کولی نو په کال کې یو پیر کوه که په کال کې نشي کولی نو په جون کې یو پیر کوه دغه شان روایت امام ترمذی رحمه الله راوړی د ابو رافع روایت امام احمد بن حنبل رحمه الله ته چا د دې صلاة التسبیح خبره وکړه وایي زمانه دی خوښ اكشفت ولي وليس فيها شيء صحيح فديك سخص هي هذه سنة نشتو إذا لا سنة دي سوى لك سرجي لك يكاري بديش نشتو بقوي هذه سنة بقوي نشتي ديك العلماء اختلاف تر بعض العلماء يجي هذه سنة زعيف تخرج زعيف راجمة كي سنة سدي جوري خراج خبر دادا كده مشهور محدثين أو مشهور إمامان الدين أقول دي عملت بدعته امام نووي رحمه الله دا خبره کړی ده وی د دې دا حدیث شری دا کمزور دی او دغه شان چې دی شیخ الاسلام تیمی رحمه الله دا کمزوري کړی امام عقیلی وی دا غټ محدث تیر شوی دا غټ امام تیر شوی دا وی بده کې صحیح حدیث نشتی شیخ ابن عثیمین رحمه الله وی په خپل فتاوی کې وی ما ته راځي خبره دا ښکاري چې صلاة التسبیح بدعت ده د سلور خبرو دراس اولنی خبره دا ده چی اصل په عبادتو کې داری چی نبه که مگر دا چی دلیل مضبوطی نو پا دیمان مضبوط دلیل نیست چی طول کمزوری حدیثونه دوی ما وجه وی داره چی دا حدیثونه پا خپلم دیو بل سر تکره و خوری بازو که فضیلت یو شانده بازو که بل شانده دره ما وجه داره چی دین چی سمر مشهور او مشرار امامان دی یو پا کم دانه دیو ویلی چی دا مستحب دیو کوئی سلورم دا دیر ناشنا خبر شیخ بن عثیمین کرده وی کچر ته دا صحیح ثابت وی نو دی امت ته معلوم وی ځکه چې دومره غټ فضیلت پکې دی چې تیر شوي راتلونکي ګناهونه ټول بخلې کیږي زړه او نوی غټه او لویا ښکاره او پټه او هغه دی د امت بعضو خلکو ته عمل معلومي یو بکر چې دا عمل سم مشهور وی په دې امت کې او دومره وخت رسول صلی الله علیه وسلم ورکړی چې په عمر کې یو پیر کوي نو چا خو به کولی وی په عمر کې یو پیر کنه دا فضیلت خو به یې نه پرېښودی نو دلیل دی په دې باندې چې دا حدیثونه کمزوري دي نو صحیح خبره ده والعلم عند الله چې صلاة التسبیح مبارک چې څومره حدیثونه راغلي هغه څه دي هغه کمزوري دي سندن نو دا مونځ کول بدعت دی دا د رسول صلی الله علیه وسلم نه دی ثابت والله اعلم.